شریعت کلونو تا برسو تا نگوری، شریعت عمل و کردار و عقیده تا گوری. که یو سړی ډېرې نقشې د خوشحالۍ جوړې کړي خو د رسول الله مبارک په شان عقیده نه لري، د هغې په شان اخلاق نه لري، د هغې په شان اعمال نه لري، د جون نقشه او د زندګۍ نقشه د حضور پاک برابر نی، نو په تشو چغو په خوشحالو اس فایده نه کېږي. بنیادي څیز د رسول الله مبارک راوړلې شوي دین او په هغې عمل دی. خو دې میاشت کې سړي ته حضور پاک را یاد شي، مخکې نه هم شکر دی یادي، خو د دې میاشتې تعلق الله د حضور پاک سره ډېر مضبوط جوړ کړی دی. نو په دې میاشت کې زموږ علما کرام او زموږ خطیبان حضرات د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرتونه بیانوي. نو په سیرت خو زما مستقل بیانونه تاسو ته کړي دي، خو د سیرت د بیان نه چې کم مقصد دی نو ادر ته نن ذکر کوم. دا به مونږ ټول منو چې رسول الله مبارک خدای ته په ټول مخلوق کې زیات خوښ وو، ځکه شک نشته. دا به مونږ ټول منو چې رسول الله مبارک الله پاک په دنیا کې په ټول مخلوق کې کامل او مکمل پیدا کړی، ځکه هیڅ شک نشته. حضرت حسان ابن ثابت د حضور پاک په مخ کې فرمایي غائبانم نه، او صحابه تی نقلم کئی ترنن پوری چاپ دی خبر انکارو نک. و احسن من کلم ترقت عینی و اجمل من کلم تلد النساء. اے دا اللہ رسول مخامخ ورتا وی اجمل من ہو نوی، احسن من ہو نوی، احسن من کا ستان خشتا انسان ما پا داستر گون دلی دلی. واجمل منك لم تلد النساء او ستان دولي شخصيت او انسان مور نه دی راوړی، یو خزه نه دی راوړی. خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. وی دا هر عیب نه پاک پیدا تا کې سیب نشتا. او دا پیغمبر شان زما رونو دقه دی چې پیغمبر خدای پاک په ظاهر او باطن خکول پیدا کړي. ولی که څوک دې تراس پیونو کې چې ته څنګه د خدای پیغمبر یې، تا له سترګه روغ نشي درکولی، تا له غوږ روغ نشي درکولی. ته چې مخلوق ته لاره ښیې نو ته به ړوند یې، ته به ګوډې، ته به شلې، ستا ژبه به کار نه کوي، غوږونه به دې کار نه کوي. نه، چې دې په سترګو په لاسونو په خپو په ظاهري وجود مزیدار او خشته یې چې خلک اومني چې واقعي د خدای پیغمبر دی، ګوره څونه ښکلی پیدا کړی دی، واقعي د خدای پیغمبر دی، په وجود یې څونه مکمل او خشته پیدا کړی دی، او باطن کې ښکلی پیغمبر خدای په اخلاق منور پیدا کوي. نو وایي خلقت مبرئا من كل عیب، د هر عیب نه خدای بری او پاک پیدا کړی، نه ظاهري عیب شته او نه باطني. کانک قد خلقت کما تشاء، دا سے پیدے لکه چې ځان دې څنګه خوښو. د بنده ځان څنګه خوښي، هر سړی وایي چې زما پوزه د ټولو خلکو د پوزو نه خښته وي، هر سړی وایي چې زما سترګې د ټولو خلکو د سترګو نه خښته وي، هر سړی وایي چې زما مخ د ټولو مخونو نه خښته وي، او زما په شان حسن د بل چا نه وي. نو دا سے پیدے لکه ځان چې دې څنګه خوښو، ځان چې دې څنګه خوښو، اقصې یعنی ډېر خښته او ډېر مزیدار او ډېر اعلی او سترا او صفا رب العالمین پیدا کړی. نو حضور پاک په ظاهر او په باطن خښته او ښکلی او خدای ولا ډېر لوی کمالات ورکړي دي. داسې کمالات رب ورکړي دي چې دا کمالات په چا کې هم نشته. ماشوم دي چې لا کمالات خدای ورکړي دي، ماشوم. حضرت حلیمه رضی اللہ تعالی عنہا کرے ما شمواله تیر کړل، او وی چې زما یو بل بچی خپل رسول الله مبارک مې رضائی بچیو، نو دې د به یو سینې ته مې چې په کومه ورځ مې دې د سینې کم طرف ته اچولی، نو اقه سینه به د خوړه، او که هغې کې به پی کله خلاص شو نو ما به دې دویمې سینې ته وله خوله واړونه. نو وی حضور پاک په ماشوموالي کې انصاف دارو، وی هغه دویمې سینې ته به یې جړل خو خوله به هغې ته ناچوله، چې دا زما د دې بل لور حق دی.
کم چې ست خپل بچی دا دغه حق دی نو ما بج او به جلل چې په بکل اخلاص شو خو هغه دوی می سینې ته دخل نه راول بی بی حلیمه وی ما شوم د چله انصاف پکې دی لارا کوټه دی ما کر پیس کی خو انصاف پکې الله چولې دی اولاد یې پوچې نه و دیر پوچھینے نبی علیہ السلام پا خپل دا واقع ذکر کئی قاترہ کے قحط پا مکہ کی باران نکید خلق لال البوتانو تے چغی اوالی اوالی ستے جوڑا نشو بیت اللہ تے چغی اوالی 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 ستے جوڑا نشو خودے تے جلاغانے اکل دے مشرکانو اس تے جوڑا نشو ابو طالب بے زمادہ ما شمرو آردے ددی او شان شتا دی با خدای تا وسیله کو دی با وسیله کو نو پیغمبر علیہ السلام ماشو میرا وست و ابیض یستسق الغمام بوجهه سمال الیتاما اسمت للاراملی دادا ابو طالب شعر دی خشتا و خکلی ابیض منا خکلی داس خکل دی چی دی مونگ اللہ تا ادرو دا دا پا وسیلہ دا اللہ نا باران اغوالو نا اللہ باران کئی دا یتیمانانو دا کندو مل دی دا یتیمانانو دا کندو مل دی رسول اللہ مبارک را وسط و بیت اللہ سر ادرو او عبد المطلب سوئی ابو طالب او دا مکی مشرکان سوئی وی دا معشوم یو شان لری دا دی معشوم صفتو دا مونگ پا ماسوسی گی دکی سا کمالات شتا اللہ مونگ دا دی ماشوم پا دی سپین مخستان سوال کو خدا عبارانو کے پا مکہ کے قات دی جا دی لا سونا نوخ کا تکڑی چی اوری ادرال و طول مکہ کے بارانو شو او حضور پاک ویزا ماشوم ما گورا دا ماشوم باری نا خدا پویا ورکڑی وا ویزا ماشوم ہم خو ماو خاندل او سب پوری میو خاندل وی ابت المطلب پوری میو خاندل پل نیکا پوری چی باران شروع شو نمندے والے هر یو بیا خپل کور ته تختید دا کمالاتو د حضور پاک په ماشوم والے کی لارا کوټی بچی دی ماشوم دی خدای د ګنا نه ساتلی دی بیت الله جوړې ده خلکو ګټې راوړلې رسول الله مبارک عمر لا کم دی پیغمبری نه ده میلاو داسې به وویم پیغمبری نه ده میلاو د پیغمبر علیه السلام یو لنګو سادرې نو عباس ویما ورته وی چې دا لنګ دې اوس پړاو په دغه د پاسه کې ده دا ګټ دې لدا وګه زخمې نه کی دا سرمن دې زخمې نه شي عرب خو به بربند تو پروا نه ساتل هغه خو به بیت الله نن بربند طواف کړ هغه خو چې د سماتې لبتل د کور به جامع وسته اس پروا نه م په بربند تو دی او بل وجود له دوه باندې به خوشاله دل او خپل اندامونه بل ته خودل دا به یو فخر ګڼه نوی دا لنگ دی اس پڑا او پا دی اوگا دا کانی لان دی که دا چی دا کانی دا اوگا زخمی نکی و خوگ نکی دکی کم که لگ حضور پاک فرمائی وی ما چی سنگ لنگ اس پڑ دا چی دا لنگ با برا که دا وی فورا زمکی تا پریواتا سترگی کولاو شوی وازکلی ازاری ازاری مال لنگ را که حضور پاک بربن چو نلی دا مکه کې یو ځل وادو او واده له زما ملګري مونږلې چیلې سرولې واده له دنیا خلک روان دی چې په دې کې تماشا ده پخوا زمونږ په دې وطن کې اوس هم بای ظالمان کوي دمې به راوستلې جلاګان به راوستله به ګډول وډول سرنا به زما ټول ملګري او وی چې دو تماشې له تم راسره لاړ شه دا دو واقعې پیښې دي دوه یو واقعوی داسې پیښه شوه چې دی په مخه کړم چې زه چې ځو زما ماشومه معده ډېره ښه ده وی لاړو لا تماشا نه وه شروع خلکو زه یې نه ونیول او ګیر چاپېره کېناستل وی زم کېناستم وی ما له خدای خوب راوسوده شوم تماشا راله شروع شوه ډم وګړېدل ډوکړی باجې ووالې او بس ما له خوب راغی زو دو چې خلاص شو دم لال خلق لال وی غمر گری زولا قلم چیزا چیزو کنا پاسا وی چراوی سو میں چیشی با کل شروع کی گی وی شی ختم ہم چھوتے وی چی کل با شروع کی وی دل ما شوم ہم چی خدای ردی نسات دلی او یو زل
مګل چيله سرول مرګرو وي دې پلان کې دې کې تماشه دا غيله دو وي مې چې نظم وي مرګرو په زور راخم وي مې چې بالکل نظم دا ګنا ده ناروا ده حالانکه لاره کوټه دي خیر مرګر یو بل سره خوش طبيعتي کوي گپ شپ لګي وي مرګرو د لاس خپونهونه ولم چې په زور دی وړو اوچتاو دی وړو دی په زور دی وړو موږ سره بزي وي خدای ز دومره درون کلم لکه دا غار عمره اگر ټول راغون شو د لاس خپونه می اوچتې ولا قولې مې نه زین نه شي وي د پوي شم چې د ما وزن دی وخت د وحد د غار عمره دی هغه وي چې دا خو د غار نه زیات درون دی دا خو موږ دی نه شو ولر دی دا سه کول پیغمبر دا سه عظیم شخصیت او د باطن نه پاک سومره دی نه پجون کې چې د دروغ ویل دی دا ماشوم دی نه پجون کې چې ته چا سره دوکا کړی دا نی پا زندگی که چه مسلمان تا مسلمان خواه وقتی ونا رستو لیکن نما شنبالی پا وقتی پا زندگی که چه چه تا ضرر و تکلیف نده رسول دا کنلو خدمت دا یتیمانان و مقوان و ملجا و خدمتگار او خلق تی خوشحال و دا مکی او لا ما شم ده چه خدای ولا غٹی ذات ور کرده غٹی ذات غٹی ذات سمرا غٹی ذات د شام په سفر کې د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها مال یوړو د تجارت لپاره دا هغه غلام او به حضرت خدیجه ته قصه کوله وی دا لک له خدای لوی شان ورکړی دی صاحب بیا څنګه وی دومره لوی شان دی چې کم ځای با یو ځای کې موږ سم لاستو کې ناستو نو په موږ د نور سو د نور سوري او د اونې سوري را باندې چې نور واولی ده نو په موږ نور نور شو چې په موږ نور شو وی اونه په خپل را تاو شو د پیغمبر علی السلام طرف تاو داسې پټیټه شو لکه د چتره په شان تاو سورې په وکړو او په یو بل موقع کې رسول الله مبارک او خان عمدقه سفر کې او خان بوتلی و چې راغې نو خلکو سوري نیولي و د اونو سوري ته خلک ناست دونه ځای نه و چې پکې پیغمبر علیه السلام سوري ته کې وی پنوار یو ځای کې کې ناست او چې څنګه کې ناست وی اون را تاو شو د پیغمبر علی السلام طرف ته سورې په وکړه او بی بی خدیجه تا د خپل غلام وی راشه کنه د دې لک شان در تخې د دې لک شان لګوي نه نو دا کوټه تاو خطا نو نبی علی السلام ته کتل وی ګوره د سور نور تاو دی غرمې ته سو پکې ټینګې دی نشي او پاغه د پاس اوریا د سورې کړې دی او چې دې سنگ دین اوریا د ورپسې تابېږي د اوریا د سورې ورپسې راوا معشوم دے چې خدای پاکي پخپل نگرانه کی تربیت کوي معشوم دے په معشوم والی کې خدای کمالات ورکړي دي او چې بیا نبوت او پیغمبري ملو شو خو کلامات او کمالات واړو سه انتها نشتا د حضور پاک او د پیغمبر علی السلام د سیرت او د تاریخ نا مسلمان ل پکار دي چې ځان خبر کړي دا د مسلمان زندگی دا چې دی به د پیغمبر مبارک نه ځان خبرې جمع دې قوم هغه دی چې هغه د خپلو مشرانو د خپلو مړو تاریخ هیر نه کی او چې چا د خپل مشر تاریخ هیر کا دا جمع دې قوم نری دا مل قوم نو بیا د حضور پاک غوندې مشر چې مونږ ته عقیده او مونږ ته عمل مونږ ته اخلاق او مونږ ته د خدای لار او جنت خولې دي او داغه د برکت نه خدای مونږ ته ایمان را نصیب کړي دي او داغه د برکت نه به خدای مونږ جنت ته رسي نو داسې مشر به څوک څنګه یې لیکن ډېر خلک دي چې هغوی ته پته نشته هغې ته د حضور پاک پته نشته تاریخ ته پوستې وکې کله نبی علیه السلام پیدا شوی ګوره ستا د ملک او د دنیا خلک په دولسم د ربیع الاول خوشحالي کوي او څه ولې پې خوشحالي کوي وایي دا د پیغمبر علیه السلام د پیدایش تاریخ دی حالانکه څومره محققین علما وایي دا ټوله غلطه ده په دولسم تاریخ نه دی پیدا شوی یا په اتم تاریخ پیدا شوی دی او یا په نهم د ربیع الاول پیدا شوی دی څومره مفسرینو محدثینو او تاریخ دانانو چې تحقیق کړی دی نو دا خبره بنیاد ته رسېدلې ده چې یا آٹھ ربیع الاول یا نو نهم یا اتم خلک دولسم له زور ورکوي دولسم متعلق د وفات ذکر شتا چې په دولسم د ربیع الاول د رسول الله مبارک وفات شوی